जमा ऋण कुर्बानी चकल यो इंसान कई نچه دا قربانه دا سروه پا خپل زبح کولیشه نو بهتر داره چه خپل زبح کی کنه پا خپل بانه چل نوردی یا کمزوری وی کولی یا نشی نو خیر ده که بل سو کیو که خوچه ده دا قربانه سروه زبح کیگی چه دی خپل موجود وی هاں کزنانه دا اغا دا پرده دا وجه نا نشی رات لی نو خیر دکا اغا موجود نیو دا غیر طرف اسو قربانی خب بہتر دادا چخپلا کولی شی بندا نو چخپلا قربانی پا خپلا ہوگی گران کار دے احسان کار بے شک ندی او طریقے دادا چکل ساروی زبح کے نو دا ساروی مخ قبلی تکا قبلی تا مخ واروا او عربی کی چی کم دعا دا کاغویلی شا دیر خدا کنی ایشی ویلی فضل کی دعاو کا فپختو کی دعاو کا نو چی کل دا قربانی دا ساروی مخ قبلی تا واری او قربانی کئی نو دا غینا مخ کی بہتر دارا چی چاڑی خطی رکڑی وی دکا چی چاڑا پس وی او دے چاڑا دا ساروی پا مرے باندی را کاغی نو دا خوی او دیر تکلیف ورکول والا عمل دے نو چی پتیر چاڑا بانی ساروی زبحش زر نو آغبت تبا تکلیف دا علالی دو پا وقت که کم او رسی ہو چی تی پا پس چارا بانی زبح کے نو دا علالی دو پا وقت که باغت تکلیف زیاد رسی گی دا دیو جنا چارا دا اول نا تیر کول پا کار دی بیا چی ویلی شد عربی دعا نو دا باوے انی وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين دا دعا بوي أبيا بداوي اللهم منك ولك اے زما خدایا داد قربان کم عمل چیز کو ما پاک ربا ستا پا مہربان بانی ستا پا توفیق بانی دا عمل زکو ما کت مہربانی انکے توفیق رانکے زدا عمل کو لنشما ستا پا توفیق بانی خدای دا عمل کو ما اے زمار با دا عمل ندریا کار اے دا پارا کو ما نی دا غوخ دا خوراک دا پارا کو ما نی پچا بانی دا زان پورتا کولو پا غرز بانی کو ما اے رب دا قربانی لکا صرف ستا دا رضا دا پارا کو ما اللہم منک و لکا اللہ ستا دا پارا دا قربانی کو ما چترا نرازی شے آستا قربت پہ باندے ما تا حاصل شی ستا نزدیکت پہ باندے ما تا حاصل شی آبیا چویل شدہ دعا ہو بے
اللهم تقبله مني كما تقبلت من حبيبك محمد وخليلك إبراهيم عليهم الصلاة والسلام. اذا رب دا کما قربانی چې ما وکړه دا د قربان عمل یقینا لوی عمل دی خو هل لوی عمل دی چې ته زمانه قبولم کی الله هل لوی عمل دی چې ته قبول کی و اذا رب تقبله مني دا زما قربانی خدای زمان قبولم کا اے رب دا سی قبول کا کما تقبلتا سنگ چتا قربانی قبول کروا من حبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم دخپل حبیب او دوست محمد صلی اللہ علیہ وسلم نا الله څنګه چې د خپل حبیب قربانی قبوله کړې ده دغه زمانه د قربانی قبوله ده. ومن خلیلک ابراهیم او یا الله لکه څنګه چې د قربانی د خپل خلیل او دوست ابراهیم علیه السلام نه قبوله کړې وا دغه شی دغه زمانه قبوله کا دا دعا ہوئے. او ما مخ کے عرضوں کو کہ عربی چال نورزی او نیشی ویلے وقتو کے دے دا دعا ہو کی اللہ زدا عمل ستا در ازاد پارا کو ستا پا توفیق بانی اکو ما دا زمان دا قربانے دا عمل زمان دا سے قبول کا لکا سنگ چے دے دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم او ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دا عمل قبول کرے او دا غصے زمانم قبول کرے.